جزيرة العرب نه وباسي دا پلیت بیل مازه وسو په جزيرة العرب کې نشي پاتې کېدای د دې زیره وباسي نه لای دا زمون دستور او طریقه ده دا زمون دستور دی دا زمون طریقه ده دا زمون سنت دی چې دا خلک د مخکینو پیغمبرانو سره به داسې کړی دي چې کله یو قوم را لګېدلې دی خپل پیغمبر د علاقې نه په ایستو باندې مجبور کړی دی نو الله وایي هغه خلک به بیا هلاک دي هغه به پکې بیا پاتې کړی نه دي ګورې هغه به بیا هلاکېږي چې دوی پیغمبر برداشت نه کو پیغمبر د خپل علاقې نه په ایستو باندې مجبور کو نو الله وایي دا خلک بیا په دې مخ د ځمکه د پاتې کېدو نه دي ګورې دا رانه هم په دغه ځمکه کې پاتې کېدی نه شي دی د دې ځای کې د اوسېدو دپاره د پیغمبر چې دی هغه اوسېدل نشو برداشت کولی نو الله جي فرمایي چې پیغمبر یې چې په ایستو مجبور کو نو دغه خلک وایي دا الله زمونږ دستور او طریقه ده او زمونږ په دستور او طریقه کې الله ته بس د تبدیلي او بدلون ویني نه زمونږ خبره الله مضبوطه خبره ده هغه کې تبدیلي نشي راتلی.